خدای یریږم که سپېڅلی شم نو مړ به شم خدایا یریږم که سپېڅلی شم نو مړ به شم په پښتون قام کې که ښاغلی شم نو مړ به شم زه سوزګار نه یم یارانو چې شعرونه وایم زه سوزګار نه یم یارانو چې شعرونه وایم دا زړه مې درد کوي که غلی شم نو مړ به شم بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر زیات محترم عاجز صاحب، ډېر زیات محترم عطا صاحب، ډېر زیات محترم ناز صاحب، زما ډېر خوږو یارانو ملګرو ګران صاحب، ریاض صاحب، حسرت صاحب، افضل صاحب، ایوب، ټولو ملګرو او ډېر ګران نازک خان بابو صاحب، جهان صاحب، ډېر زیات خوشحاله یم. کله کله زموږ د خبرې هم ګډې وډې کېږي ځکه چې تاسو محفل یکدم دومره ډېر فارمل کړو که نه. ما ګران څه وعده کړې وه چې زه به درځم سوات ته او بغیر د مشاعرې نه به درځم او 2 شپو له به درځم. نو نن ماته ډبل خوشحالي کېږي ځکه چې ما د ګران څه وعده هم پوره کړه او د یو کال نه مې په تمه کړی و. ګران زما ډېر نږدې ملګری دی، ډېر د ښو شیبو یار مې دی، ډېر اوسه خوشحاله یم. ښکلی بانډار وشو، د هغې هم ډېرې زیاته مننه کوم عاجز صاحب ستاسو د لطیفو د ګپ او دغه دوران کې که زموږ نه څه لږ داسې بېادبي شوي نو د هغې به لکه بښنه وغواړو، تاسو خفه نه شئ، خوند یې وکړو. او تازه شعرونه ستاسو په اجازه ما ویل لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې دی بې تیغه سورې کړی او د سیند سینه مې ساس رسېدلې. ما وی لمر مې په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ مې په سلګو تندر نیولې دغه غر مې دی بې تیغه سورې کړی او د سیند سینه مې ساس رسېدلې. تا ویل څنګه؟ ما ویل یاره اجازه یې را سره ده جادوګر یم زه پوهم په منتر یم. تا وی هو الله صحیح ده یاره دا خو سمن مننه. ما ویل لمر مې په لاسو کې رانیوی بیا یې ووایي ګوري نه شي ویلی نه شم یو ځل دا وایي بیا یې ووایي لمونو نه په عذاب یم ته وایې واو دویم بند به ویم صحیح ده که نه. ما وی مرګ او ژوند له ده خو دا ماده توانایي دغه رڼا او داسې ایسته پسې لاړم. تا ویل چا وی؟ ما ویل پوهې. تا ویل نه مړه چټیات وی دا والله که در سمنم. ما وی ښه ګله صحیح شوه ته د یخ سوري ته کښېنه د چینار د ونې لاندې د جانان د زلفو تار کې تردانې کتار کتار که څه جادو منتر په کار کا لمر به راوړې په لاسو کې اور به پوري په اوبو کې دغه غر باندې چوپ وکړه نو سپوږمۍ به په سلګو کې زه به لاړ شم مدرسې ته د پوهانو جمګټې ته د حکمت د کتابونو د قدرت له آیاتونو به څه پوهه رڼا راوړم د دې پوهې په رڼا کې به دې بر اسمان ته ګورم د مخلوق نه تر خالق مسه لاره را پیدا کم دغه لاره به رڼا کم د تیارې عقده به واکم د ژوند شپې به پې سبا